या मासे तो सोपी ना बगैर बल पनिशमेंट नष्ट दे नाही की कना चोदा दी माने के नसलो जाय नष्टा खबर अभी के नाम दस तो तूती परेशान थे पे के ना उदस तूती आवाज हम कवा दस दा कम तूती ची दस आता ले दा कस पे के ना आवाज दी मैं नाराजी आवाज देना नष्ट बे वो सही शो हाँ हाँ मरचा के पी उखरा ना ना मरचा के पी नखरा खुले तार खाकी बे अब माड़ा हता तर कमा चिक ता तो मा कम पनिशमेंट दर कॉल फिल्टर वाला करा का कम फिल्टर ता वाला तार वाला फिल्टर वाला दर को मा खासा बस अमागा वाला वो जाड़ा खपल गेम पूरी बजाड़ी फिल्टर बना ल रखे सही दर आजा وي ما قال كتاكي انا ولا امبو سوبي ورقه अपना टाइम आएगा, अपना टाइम आएगा शकील, अपना टाइम आएगा। खुला दे उरा दे नहीं बोले वो अपना टाइम आएगा वो खुला दे उरा दे वो कोई अपना टाइम नहीं आएगा दाखिरी गेम दजन और जब मकान साबर वका नष्ट कसान मासा कीना कीना जुमा जा देखो ओला दाखो तला शिरी नहीं अमरा लाला का ना दाखो शिरी नहीं ना दा ولا دا شي نه مو مخره لکه سړی چې په اور وسوځي او د سکارې په ایمان تا زه بچای بیا ملک شو کې ښکارې غم تا چې لګولې او څنګه ښکارې دلې نه تا قسم ګور ده ولي ګل نه نه وای وای دې زره غزه نور واد نه کوم نه د سکارې لکه ترې شل چې سړی وای بوي ته خو ډېر ګاډ واټ کړلې یار سپیډ او بال کم اسی تو مار تا ګوره خلی اوس پوری ولا کو نن نظر سپوري تو ګوره تو ګوره خلی وران دی ولې دا یو خپل ټیم آئے گا ول ولا لا و غیره نن خو به ته مې سم فوټبال وکړو دا وختي څنګه رشیا سناسته مدا غریب رااله دوه درې موټر سایکل یو موټر سایکل راوښتو یو جاز مال تورې غچ د سړې باجا کوم سفر وکا ته خو ډېر چړاوله ایم ته ډېر خپل قسمت و چړاوله والله ما چې څنګه وکاته ته لايف ګارډ کړه و چې چارې چا سج بيزي وي پهاله مال تورې غن نه په زور ملاو کو اوسې ډی تکړه مانانا مانانا الله ما بعد لا زړګو لایب شیر کې زړګو لای دا ټک ټک وکي دا الله بندگانو شل ملټه مې وښو ویډ اپ ویلکم شل ملټه مې وښو ملیان هم پورا نکړل وټه کوي دا ډبل ټاپ وټه کوي چې دا ملیان نه سپیډ اپ لایب د شیر کې مخلا سړی کنا دې ګیم تر اخیره دا مشکل نه ده زه پنشمنه نه ونه تختېګم तो हम भी अपने आप को कुछ बोलते हैं नंद खराब नंद फ्रीडम न पूछ ले रेखा तो लो एक चिप्स मखरा लेकिन जो खबर करेगा मैं चिप्स खोरा था कसम दे तो से कह रहे लगा का दगा नहीं वो से वो चीज सी साड़ा नहीं वो से जल चीनी बार बात जावेद पहले ही पसेर अफसर करा مانانا مانانا زړګو الله بابا دلاره خوشاله اوسې یو جهان مانانا ټولو نه مانانا یو نړۍ مانن آ خبره به کټی چې سره یو غټ چې په سره ښکاری خان د ما ختم ریډی شه څوک دا چې شه دا بیسټ ټکری ده کتی شه تری ده نه ون ون دا بیسټ اوف تری خو اولی وی وان وان دیکھا چی خان دے ہم زاڑے بورے پیت پاک شئی پیت پاک شئی لونگی نہ ہاں گرم وکا یخ
هغه ډیر سې وبوي، نه ګرمي ونه یخ وي. اوس خو په ګرمو فلم بدله، ځکه خو رابېدلی دی. وای چی شوه هغه مکانه په ګیم مې بایلله دا ودرېږه چې زه دومره بد نه ښکارېږم. دی ډېر بدرنګه ښکار. اوف، دا فلټر مې په ډېر بار لګولا ده. سلام زړګو، ډبل ټیپ وکړه، ډبل ټیپ 120 کې وکړه. او دا بارا کاس دا چې کوم گفتنګ غریبو کو دا ټول پالو کوي، دا سر ټولې پالو کوي. مړه سامي مشهور کوي په فیسبوک او په یوټیوب، خو باسه نام راته او شي ما سره خو چې ګرځي فیسبوک یوټیوب پار څه ته ډاکي جاپلا تر سره کوي. جاپلا نشتا نو جاپلا څنګه جاپلا نشتا اخیری کې نه منل کېږي. اخیری کې نه منې زړګیا په دې کې اور خوشاله ګپ تباشي ګوره مونږ سیده ساده خلک، سیده ساده خلک را باندې وړي چې ته وویل چې په همدې کې اور خوشی کو تر خوشی کو. ښه ځواب پنشمنټ وایه بچی پکه ده، زه پوه شوم. وایه پنشمنټ جافلا مولا نن خدای را ورکړی ته خوشاله کړم د خاندان د پوریشي دی. نن کیسه ګل جانې ده خبر اوره. بس ته چل وکړ، آسان کرنے سٹینڈ دل در کوم، ډیر ګران نه ده. دا بوتل پورا بوتل وڅکا، ته چې دلاړې زدي زموار نه ته وبو وړکا کا دا ته ده داینی یو ریال بوتل ده غټ. دوی کې به نه سیل به زه ګورم چې تاو دی کو مانا نه زړګا سپی مرا لګا لکه غر کوم دی ورګه مانا تا خو بلا کم یار. دومره کسان دی کی سو کسان ناستې پاږی کم ته سپی را لګي نو ته ډیر نه ډیر ډیر ماړه. بس څه درته نه وایم، کنځل ماله په خولې نه راځي، بس ورک شه وزه. صحیح شو پول ډک دی ګوره کنه. ها وا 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 تا شو تام ګوره، زه نه چې لاندې وزي ګوره، از نه منم. صحیح کر ریسٹورنٹ تو کھانا وہ میں کو کھانا دس یو گئے وہ میں ویرا وہ نیو چکے لے گئے نہیں دا بچے نہ نما سر سو کھاش نہ نندی مزید لاشا بڑا اور دے ہوئے رہ گئے کی ودریگا ودریگا چے تو تک دے پیدا ہے. والله سبا باریو کے گرز یوٹیوب کے زان گورا مانا نا. سلام علیکم. سلام سپی مرا لگا زڑگا سپو والا زدل تا پریدم نا منگ خپل مانس کی گورا گاپ لگو ہر چکو گاپ لگو منگا گورا خپل مانس کی مر گرد یاران دوستان ڈبل ٹیپ کا ڈبل ٹیپ ہو سو کہ دل بند گانو پ 7000 ہوتا پ ڈبل ٹیپ پورا کا وئی تا سوچ چھ کا وئی نا تو وار میں سخر اف کڑ تے دنن گج تے جڑ ڈک دا اغا ور دی یاد دی شل وار ما تر اغا دا شل وار پچا خستا دا او شم مد لک شم مٹا کا والا دا د پنشمنٹ خود دی چھ وچ پ ما کئی پ چار وا کا دا واس بلا بدلا اخلی نا اسی ګور از ګور ډیر سیده ساده ساړه ما ښا په کمنټ هم نه پوهېږم په تا د دې لګ نام هم نه یادوم. زه تیره تورانه ښه یوه نامه تیره تورانه ښودلې چې اوس مې وته وویلې چې
اخيري كده ما نقدر لقاك واكلم فرش. ريحان بدل درنقي انا ما اخبر ده ډیر خراب کړی ده زکه خدا خیر گیم نه دې څو وخت یو ریحان څه یو من څه خو ملا شته ده ریحان خو بل ورځ وتښتېدو څلور زره کسان ناست و هغه کې وتښتېدو رانه لاړه مانانه دماغ خو ریچارج نه کیږي کنی والله کای درنه ګټلای وای بچای بدبختی په همدغه ده شیرینا شیرین افغانه بدبختی په همدې ځای کې ده الا الا اوسې ډبل کوي زړګو اوسې ډبل کوي یو سل نیوی ډبل کېږي ډبل کې ولې تاسو ورته ټول مانانه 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 زړګا ډبل کې ولې ډبل کې هاي واه یو بل بس په ټول ډبل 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 کې به ډېر غټ لیډ ورزي ډبل ډبل کوي وتا یو یو دل شانت فکر ولې چې ډبل شي دا وسو ګوره مړ یار دا تاسو اوفو ډبل نه کو یار اې دې ډبل پرانه شو اکا سیلاړو اې دې ډبل پرانه شو ادار دې مونږ موکا دا کاس ناز ته ده پاس پوخ په خطا کې ای والي ده څنګه کاغذ زور رسمي او ټریپل حسابيږي ټریپل یو په درې حسابيږي همدای موکا دا یو په درې ودی کا ډبل کې راکو کا یو په درې ډبل نه حسابيږي ټریپل حسابيږي ان یو په درې حسابيږي یو په درې یو په درې دی یو په درې دی اوسې خراب تاسو ته مال چې شو ته ډبل ساحل چا ویته زړه دې ډبل لګړل خراب ډاډه ده زړه مې والله کفي دومره خوځېږم پوه شو زړه مې ډاډه ته یو په ټریپل حساب دلو بلې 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 زړه مې ډاډه ده اوس مې زړه ډاډه ده په ایمان کاس را باندې اوخته نن پوه شو نن دې باجا کو با ته ترې غا پر چې غا من څه نه وای مشکلې نسته غږ پکېنو پڅه چالتہ دې زړاست کار ښکارا سي او دلته دې خنداست کار ښکارا سي پیغږی به خبرې سره کو صبر وکه مړه لا ډېر ټیم ده هغه بلانه مې رګو چې شپې تر منځې پوښ ولا پکې وسام یو منټ ده حالا دا هي خپل ټایم آ گیا تم مش چنت او شرما والو سایل بچا آئی لو یو پسو وانګ سخت په کار دي مننه جاوید آئی لو یو برو جاوید پرون څنګه جاغور ډې کې غزای کړي دي کنه دوی خو زای کې وسات ډبل کې د تویشتو کنه ډبل کې د تویشتو اوه دا اوس ډبل کې نه زمرای و وشتلو زمرای نه پښو کې در وشتو زی دلته اینم نه کز مرای در ویم شتو زمری بچایو اما کښې در وشتو کنه نه ډیزل دې لکه وګاټو زمړ الله مالک ټریپل خو مش قسمت وګورې ګور خلکو ته ډبل ورځي ما ته ټریپل غلې ټریپل یو ګفت په درې حساب ټریپل وای چې نه دا کراله وای شکیلا دا خدای دا خدای چې نه دا کراله وای شکیلا आवाज आ रहा है हमारा हैं ये मंग आवाज दर्जी राजी राजी आओ आई जड़ा वाला फिल्टर वाला लगा लगाऊं आओ सिगरेट में किस कवा जड़ा सिगरेट करके ना चम्मच क्या का नजर गा बे पेरा पूट राजी बे लाइफ डेर लैंड दिखीनी तो बस तो रिचर्ड ने जोड़ शिखा लगा वो बूट मान दे चिबरा निविशो आवाज निमाई लिंड निमाई वाची دا ډیر بد کشکار زه ډیر شي کشکارم اورګا چاده چیتا دا بس خالي وتا لیټس سی سپیډ اپ جسٹ سی برو ساحل ان جاوید ٹرپل ته انتظار وو والله لو یو گائز دا ده وای دا خو را لمخت سم بوت جوړ کو لاس لری کا لاس لری کا لاس لری کا سیګریټ کوم اورګا
ویاده لکه آقا باران لکه کپی نی آقا پوها اختو با کپی پشو کودی آقا باران باران تلویدلی دی بانی لمده شوی ابر تلمر و حالی چپ و کش داره دا وز داره بنده وز خپل زده تا شای جی ماو تا چویل آقا آقا رفلای خان تل مخدر غرق نکا دلتا ملای پر آقا کو غریب آقا تسلم دو مرفور وارکو باو تا دیدیو اپنے تایم آئے تیم هم ده نشتا از ما قانون که ده تیم ختم شو نن نباد زتا سر قانون کی سابوم نز ما تیم ده ختم دل نن ده ده کپلان سیم کلی ما در تولی و اپنا تایم آئے گا تو دا جی سگرٹ لگای راو باسا نا کانا دل تا را لائی بند را پوپ را جی دیو جنان راو باسا I love you شکیلا دیر خیستخ کاری گی زرتش که خیر ده وقت ده وقت ده تا که ده هم نکنیم آوه شکیله ده خیر ده و ده چرا کنوش کار و دیمه ایت لکه مزغو کنیم ده ده چرا کمش کاری جار جار مانا زرگو لکشان ده بلتای پاتی ده پوش ولی طول پکی ده چه خبره پچاس هزار باتی ده زر زرو که چه ده شه میلیون شی زر کوای شکر الله داغاسی داغاسی تیک پیک پروبیم سبا تک چا دی ما ویڈیو پوست کولا دی دوالا پسنگ اور سرا پوست کئی نا اے زور کدا پلٹر لرے کم یاو منٹ یاو منٹ پو دا کمی بیٹی باستا دو نور زمان دوڑے اخرام منا وقت دا ماسر کسان نشتا آغا سبا رو کسا دی مردر اللہ دو خبر کو مردر اوتا نکو مدسی دو خبر او سکو دوانے او سکو اے زتا ستا گورا یو سوال کم یو منت تتا کم دلتا ما سا وسم دومرا کسان ناست استی دومرا آغا ناست استی یو سوال گورا زد ریحان سر ازم میچ وسا کم دا دس کم دا هر چاس ازم میچ کم ما پا ما دا افغانستان جنده لگا وی چی دا با مانه او دا با دسی که اون می پا دل لگا وی زتا چی منگ دلتا رازو کلا دا پر نشتنتا و کلا دا وکا آغا وکا منگ خپل سات تیری لرازو دا چا غرور و تکبر و دیشی نو سزما لگی زنده با دیو چیز دیگه کما ویڈیو می وکا تلا کما ویڈیو می وکا تا چی افغانستان خلکو لگا ولی دا ویل چی افغانه زنده باز او یا پاکستان خلکو لگا ولی چی پاکستان از ما دا ایدای نبا بلاکی ابا دوباره زنده قسم چی ما ولی دا زبین بلاکو خبره ده تصفا هم دسی خیر در شرکوی زن لگوی در شرکوی ستاسو پالور رازی لکه از ما پالور رازی ده دستی نایم چه ده افغانستان و لسمشر یا شکل ده افغانستان و لسمشر ده مشکره افغانستان نه نماینده که دل ده سات ساتیری لپار رازو تو که تکالی که پنشمنت و خان دوم کسیم و وریم دستی اصد بندی بگرد وی افغانستان و پاکستان ده مالو ویدیو بجور رولی که شکلو نمگین مشکلی نستا شکل دکتر رو لگوی دیما رو لگوی پوست که پوری جا رو دیما رو مربات جوڑی گی دینا کنزل جوڑی گی جا بیشم شکل جا بچه زوج جوڑی خرم بیا بل وقت کهو خواب